څاڅکي د باران باران اورېږي څاڅکي د باران باران اورېږي دوستانو دا ښایسته باراني موسم باران اوري کابل جان تاسې وګورئ دا منظره کابل جان تاسو ډېره وخت نه په دغسې موسم کې به ما نه یې لیدلی وګوره واه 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 وګورئ دوستانو نیویارک نہیں ہے یہ میرا جان کابل جان ہے واہ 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 وګورئ استادانو وګورئ واه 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 کابل جان او ښایسته باران دوستانو تاسې د کابل جان کې ښایسته باران ننداره کولی چا ویل چې لیلا د دې وطن ځي دا څنګه ښایسته باران دی دا څنګه د ښایسته باران دی دوستانو وګورئ واه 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 کابل جان او باران او پشرف باران خوندور باران ته دا باندې که ترنم د ژوندۍ د باران یو ترنم جنۍ خوند ولاړه کوي ته په لاره کې شیرې لالا یو ترنم باراني خو وکړه باران رو رو راوریږه دومره وریږه چې لیلا خو لمده شینه دومره وریږه چې لیلا خو لمده شینه باران دې اوري لا دې اوري واورې دې نه اوري چې لارې بندوینه واورې دې نه اوري چې لارې بندوینه وای دغه شامو چې را سره وي و زه د دنیا د خلکو څه پروا کوم زه د دنیا د خلکو څه پروا کوم باران خو راغلی لا دې اوري رحمت خدا دې ګڼې مځکې شنې بسینه رحمت د خدا دې ګڼې مځکې شنې بسینه و دغه رحمت دې وورېږي و دومره دې اوري چې خرابې ونه کړي مینه و دومره دې اوري چې خرابې ونه کړي مینه وی اسمان ته ګورم او وریځ ده واه واه ورا معلومیږي چې باران راغی مینه را معلومیږي چې باران څاڅکي د باران باران اورېږي څاڅکي د باران باران اورېږي و دغه شامو دا شیره خوشحالېږي څاڅکي د باران باران اورېږي څاڅکي د باران باران اورېږي وی یاران مو ټول ټپو کې یاد کړه و دا ټیکسي واندیم د مرګیر شي مینه دا ټیکسي واندیم د مرګیر شي مینه واوا و ټپې مو ډېرې وویلې ډېرې ښې نه دي د زړه غم رازیاتوینه ډېرې ښې نه دي د زړه غم رازیاتوینه ستا دې مبارک سي دغه خپل کلی ستا دې مبارک سي دغه خپل کلی زه به لټومه چېرته بل کلی زه به لټومه چېرته بل کلی واوه پکې زه شیرې لالا خاورې وی ګودر ته ځي منګي دوه دي دا باراني موسم کابل هوا او د شیرې ټپې الله دې خیر کي نرم لای ماتوینه الله دې خیر کي نرم لای ماتوینه ګودر ته ځم راپسې راشه څنګه مفکر صاحب ګودر ته ځم راپسې راشه زه به منګې په لپو ورو ډکومه واه واه زه به منګې په
و مسافر تسوی خواره زشو و خواره د مور سچ سفر ته دلګینا خواره د مور شاچ سفر ته دلګینا مسافر دې ډېر وکړه څنګه میاشتې دې تېرې کړه کلونه دې شمېرمه میاشتې دې تېرې کړې کلونه دې شمېرمه و مسافرۍ خوړله یاره راځه راځه روزي به خدای را رسوینه راځه راځه روزي به خدای را رسوینه واچوه لاسونه پر ما باندې واچوه ورونه پر دنیا باندې واچوه لاسونه پر ما باندې واچوه لاسونه پر شیرې باندې واه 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 بس باران د وروره دا ګوره میده بس د خدای رحمت وریږي کابل جان کله نا کله بس چې ملګري دوستان خوشحاله سي یو 2 دقیقې 3 دقیقې راسو سر ښکاره کړو او بېرته لاړ سو دغه خلاص بي خلاصه شي دوستان دا ښایسته باراني موسم باران اوري کابل جان تاسې وګورئ دا منظره ډېر ښایسته خوند کوي اوس باران یو څه سره نرم خو ډېر تیز باران و تاسې وینئ سړکونو ته نو مفکر صاحب هم یو څه وایي کله کله داسې یو شی در خوله راوځي چې څه ووایي بس سلامونه ټول هغه مینوالو ته چې زمونږ برنامې ګوري الله پاک هم خوشحاله لره که مسافر وئ الله پاک مسافري په خیر تېره کړه خپل وطن ته په خیر راشئ ډېر ښکلی او په زړه پورې موسم دی کابل جان کې او ښایسته باران وریږي نو څه چې وویلو د غره پر سر کوټه ده او باران وریږي د غره په سر مې دی یاره سره شپه ده او باران وریږي بېشکه بېشکه دا به نو شیرې وخت عجب زمزمه کوي الله کومو د غره پر سر جوړه کوټه ده او باران وریږي د غره پر سر جوړه کوټه ده او باران وریږي نن د یار د یادونو را سره شپه ده تور شپه ده او باران وریږي او باران وریږي باران وریږي بالا د یارانو سلامونه درته وایي السلام علیکم یارانو خوشحاله اوسئ خو یو شی ده شامو زه ما هغه ملګري که نه چې هغه بې وفا ملګري بې باوره ملګري بس مطلبي ملګري زه ما سلام چې یاره سلام باید سړی وساتي لرې که یاره وایي د خور یار یم او د بدو د بېزار یم بس نو دغه ته خو شاعر وایي که نه شامو څه وایي ویل دومره اعتبار دومره اعتبار لري ورکې که سختې ورځې یار نه لري ورکې که دومره اعتبار نه لري ورکې که دومره اعتبار نه لري ورکې که سختې ورځې یار نه لري ورکې که سختې ورځې یار نه لري ورکې که واه واه ګلو کې پوهېږي مطلبي یاران ګلو کې پوهېږي مطلبي یاران ګلو کې پوهېږي مطلبي یاران ما سره د کار نه لري ورکې که ما سره د کار نه لري ورکې که بدې ورځې یار نه لري ورکې که بدې ورځې یار نه لرې ورکې که دا واوره شامو زړه بدې څوری کې ګرېوان ګنډي واوره مطلبي زړه بدې څوری کې ګرېوان ګنډي ستنې لري تار نه لري ورکې که ستنې لري تار نه لري ورکې که سختې ورځې یار نه لري ورکې که سختې ورځې یار نه لري ورکې که نو شامو یو شی ده که نه چې دې شاعر ډېر زحمت کلی واقع چې مطلبي شی ویلی ځینې ملګري دي که نه هماغه وخت چې مثال
وظیفه دي ساده تیری ژوند په غاړه کې د سره غواړي چې پر وچه کوي خلاص کله چې وروره پوه شي بې وظیفې ده بیچاره غریب ده وایي سختې ورځې به درته دوست او دښمن وشي د ډېر ښه والی دا دی چې تا ته دوست او دښمن شي څنګه بالکل شامو هم دغسې ده ځکه شاعر نوم یې ما زیاده تللی شاعر هم دغه خبره کړې ده هو هغه شامو پرېږده اوس یې پرېږده هغه شامو پرېږده اوس یې پرېږده هغه اوس روزګار نه لري ورکېږه هغه اوس روزګار نه لري ورکېږه سختې ورځې یار نه لري ورکېږه دا خو د بخښنې سره دا شاعر شعر ده خو موږ پکې دا ګډوډ ویل هغې هم داسې یو شعر ویلی اخر کې خون نومیلی هم دغسې یو کلمه ده شامو یو شی ده چې روزګار دی خراب شو بلا خو نو په دې پوه شه لکه موټر چې هوا ووځي بلا به درته زه وایم کور کې هم په لغته وهل کېږي وایي بېکاره پروت دی کار دې معلوم نه ده او دا چې شی شو یاره ټول عمر هم چې کار وکړي چې شی وشو خیر ده چې نیواله له کار هم پنچر شو باید شرعي لالا چې کور ته هم داسې په کش پش کې روان یم څه د سړي اعتبار ډېر یم چې ما دې روزګار ودرېږي کور هم زه وایم چې لرې نه په خدای دې خپله مېرمن دې وګوري نیواله خپل اولاد ورته نیکۍ هغه دادا جان دې راغی نیکاره راغی هغه د وګوره ګلاب جان راغی هغه د شیر جان راغی اوس چې لازم خالي و ګډوډ و جیب خالي په قرآن یې لر نه وایي خو هغه تو جان راغی کړي بیا دې په خپل اولاد در باندې ډارې واله که موږ کوم بلاګانې چې موږ یې ډارې نو خبره دا ده ښه شامو هغه ملګري چې بلجین نه یې ګورم یو ټپه وکړي مسافرو ته یاره دې ورور خو الله خدای ټول مسافران خپل وطن ته په خیر راولي ټپه به دې ورور دپاره وکولې چې مسافر ده و مسافرې خوړلې یاره راځه راځه روزي به خدای رسوینه راځه راځه روزي به خدای رسوینه دا سپېشل هم هغې ته و مسافري دې ډېره وکړه و کور ته راځه چې مونږ په تمه یو میینه کور ته راځه چې مونږ په تمه یو میینه شامو یو شی ده که نه د دې په خاطر همیش زه به دغه یو منظره هم دا مسافر ته ښکاره کړمه شرعي لالا دا باراني موسم کې دا د کابل جان واه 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 ښایسته ښکلي تعمیران ډېر لږ ښکلي دي دا کابل جان پاس له ډېره وخته نه په دغسې موسم کې بیا ما نه یې لیدلی وګوره واه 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 وګورئ دوستانو نیویارک نہیں ہے یہ میرا جان کابل جان ہے چې شملې درته په سر کو کله ناز د ښکلو راوړه موږ به وینې د زړه درکو د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کو کله ناز د ښکلو راوړه موږ به وینې د زړه درکو او د هلمند نه توریالي ورور توریالی اتل توریالی اتل هم داسې تل اتل اوسي خو یو شی ده چې هغه اتلان نه اوسي واله که دومې اتلي بیا چرګ نشي حلالوی زه ډارېږم د هلمند بندي ملګري دپاره د هلمند غاړې تر غاړې نن بهیږي لیلا لمبېږي په سره سالون کې خوند کړې د هلمند غاړې تر غاړې نن بهیږي لیلا پکې لمبېږي په سره سالون کې خوند کړې شامو فول مو وه فول مو وه شامو وره دا فول ده هو که نه فول به نه کارې چې بیا نیواله نیپري وره چورک وهي به کله میدانه دې ونه باسي فول به نه وهي موږ به دې ته یو بله منظره وښکاره کړو به روانې خو پټي ته به ښکته کېږي نه قربان دوستان یو منظره لا بل وګورئ موسم داسې چې په سړي باندې اتڼ کې موږ خو دا ساده زمزمې وکړلې وسم له سړیتوب سړی وباسي و عشق له مینتوبه سړی وباسي